Aslam alaikum granu khatun kulidun ku au zamanga charwaku DC AC taza apil koma demo se taza apil koma che pdi mandai ki pme mandai ki rakam kar shuru de ta su de khodal waalam meherbani u kai zar zar ra shay aw de survey u kai de che kam kasandi sarkari de ki che kam de nu taqriban په څلور پنځو غازو کې نیمه بورې سیمټه چولې دي او هغه ځای کې پیچ کم دی ما سره با سوک هغه ورانول شروع کړل او ویډیو ویرا سولې دلا نو د دې د وځي چې کم دی نو د غزيره ونی بیرته وران کو او وي ماته حکومت دار و د غرا کړی ټیک او ماته حکومت د سی وي نو زه ډي سي اي سي ټیمو سپته دا ویما چې دا کوم کار تاسو ورکړې د دې خلک جا جلی کنه کنه د چاوسه دې کې د پیسو دغه دی دا وګوره ټولې سوچه شګه لاندې اچولې ده هغه دې مافي دغه هلک باندې ورانه کړله ټوله شګه ده ته وګوره دا دې باندې پاسه معمولي سیمټ اچولې او دا پې موږ ورانه کړله دا مهرباني وکړئ دا کوم چې دي دا غله لرې کوي د دې ځینه او دا کوم دغه ده د دې پوره جاج والی او دا وګورئ چې د دې کې سیمټ څومره دي او دا څومره کار دی دغه شګه پې موږ ورانه کړله دغه پې موږ ورانه کړله دا ټول کار یو شان ته تا واورېده دا چې کوم دی دا ټول یې دغه شان جوړ کړی و لکه څنګه چې دا جوړ دی دا غاړې چې څنګه جوړې کړي دا موږ دغه شګه پې لرې کړله لاندې په خپله زر زر وران کړه چې ویډیو ولیدله او موږ ورته خبرې وکړلې نو دا ټول چې کوم دی نو دې کې سیمټ بالکل نشته وایي څلور انچي سیمټ یې راته ویلې دي او نیمه انچي هم پکې نه دي اچولي لاندې شګه ده خ تاسو ته اوسه پورې څه نه ویلې چې زه راغلم ما وویلې ویډیو شو دې کې څومره سیمټ اچولې دي او سیمټ هم دی شګه کېدمل نشته او د خوړ شګې راوړي کرش نه دی د خوړ شګې راوړي چې خاوره پکې ده هغه شګې راوړي دا چې کوم د خوړ ده او خاوره پکې ده نه پکې کرش ده نه پکې سشته او سیمټ هم پکې نه دی اچولې دا طرف یې موږ دغه شان ته جوړ کړی دی دا تاسو وګورئ دا لاندې نوره شګه ده دا لاندې چې کومه ده دا نوره شګه ده دا د سیمټ اچولې نو دا موږ هله چارواکو ته وایي چې زر تر زره د دې غم وکړي او دا وګوري دا غله د دې ځینه لرې کې وایي باجوړې ما او دلته یې ټیکه ورکړې ده دا مومن لږ و چې تاسو باجوړله ورکړې ده او دا شی چې کوم دی نو سی لاندې شګه اچولې ده پاسې پې یو ګوته سیمټ اچولې دي دا واورې دا خلک هم ته ټول ولاړ دي واجي صاحب ته څه وایې کې څومره سیمټ یې پکې اچولې حکومت به خپل تپوس کوي او خپل دغه به کوي نو چې نه کوي هغه اوسه سلا نه موږ چې څه وایي حکومت په سلا چې لګي خو بس صحیح لګي دی او که خپل دغه کوي نو حکومت دې تپوس وکړي چې اول یې کوي ولې څه کار کوي څه کار ولې بس دا د خلکو ریا و ټول ولاړ دي او دا ځای پې چې کوم دی د شګو نه واپس ته خالي کړو دا ټول هم دا شګې اچولې وه پاسې پې لږ شان سیمټ اچولې دي هغه ځای پورې دا ټول جوړ کړي دا شیډونه وګوره دغه کوم ځای چې ما وران کړه دا وګوره دې نه بدباقي دغه سیمټ دي لږ شګې پکې اچولې او د خوړ شګه د کرش پکې نشته دا کوم ټیلونه چې لګولې دي دا هم دا دې بیرته نوتې دي دا وګوره دا چې کوم دي دا هم واپس دې شي دغه کې لګولې دغه هم کوک شوې دي تا واورې ده دا وګوره دا تاسو پاس راغلي سلاندې راغلي بس دا وګوره کته پورته راغلي دي تا واورې دا د خوړ شګې پکې چولې د خوړ کرش پکې نشته دا د خوړ شګه ده او دې د پاسې چې کوم دی لوک سیمټ چولې دي ټولې پیسې وایي دا زمنګ د پاکستان زمنګ د عوامو خزانه ده دا موږ لوټ کول نه غواړو اعلی چارواکو ته موږ دا وښودل مهرباني وکړئ په دې باندې خپل غم وکړئ دا تر وران کړه دا شګه وګوره دا وګوره لاندې ټوله شګه پراته ده منګه ایم پی ایس یب ته وای چې زر تر زر د دې غم وکړه نورو خبرو ته حاجت نشته دا سترګې تورول ده وګوره
دغه غنه ولاړ دي په جوړ نه راغلي او ټوله شګه چولې دي ته وګوره ټوله شګه د پاسه په نارای سي دغه چولې دي سي مټو ته دا شګه نو چاته کلاس کی ګرانو کتونکو او انا چارواکو دا د بازار سرک دی دا کم چې دلته بازار کې دا کم کوشي چې دی دا جوړی با جوړی سټیکا دا لاندې دا د شګا چولې او د پاسه په معمولی دا چې واچو لاندې شګې ته وګوره اورې هغه ته دا وګوره دا بیخي شګا دا او د پاسه په نری سیمټه چې یا لگا ستا سو ٹھیکادار څه شو ٹھیکادار هم څه شو کومه دی ګراشه دی خو ګورګه د کوم ځای آو د باجوړی دا ټیکا چا در کړی کومه ټیکا دا سرکار چا سرکار تعالی دار کړی چې لاندې شګه چا په پاسه به نه لې سیمټه چا و ور سیکار دی ته بعد خبرې ته وکی خبره وای خبره کو ډارې کی وای ډارې کی وای ډارې تماته خو کې راځه ما نه ثانه شي دا ته پوس کوم دا شه دی وران کدي کې خط ګوتي وانه وي دې ګوتي وانه وي ګوتي دی والی خبر نه ته به نه وې چې ګل شر او لمز یو سورانو دا وران کې لري کې چټې کوي دا غو چټ کدا شي شګه چولې او پاسه بيدا شي چې زه د باجه وړې ما مال سرکار راغ را کړې ټیکر را کړې دا وګوره دا وګوره دا دا وګوره دا وګوره دا شګه شګه چولې دا او پاسه بيدا سیمټه چې دې کوم څه هغه نشته دې سیمټ نشته او پاسه دا واري تا واري دا دراشه دې خو باجه وړیا نا تا دې دا ویلې چې شګه چا او پاسه بي نري سیمټه چا دا تا څنګه ارتلې نا دا تا دې څنګه ارتلې ته دې ته وګوره دا وګوره دا شي چا ولې دا دا شنګل دې دا شي چا ولې چې کوم ځینې ما سره تلورین چې مال لي ها او چې کوم ځکه دا غيزو ته شنګل دا څنګه دا سبا به ورانو دا غینه دا خدای شي دا شي لري کې چاته کې څنګه بل کې دا بي خيو چت کسې کا با صحیح کا دی لز دغه را ول ما تحصیلدار او اس یو ډی سی دا زم ودي ګوري ما دی لز کی ما مال شولې دا جړې دا دا شولې دی دې ته وګوره یو شان نه راکې تا شګه چولې شګه تا شګه چولې کوم ځای جوړ دی قدم شنګل چولې دی څنګه شنګر بدل مې نه کوم اته خبرې دا تا چې کوم څه چولې دی ته زه دا خیمه چې دا کوم څه دی چولې شګه دی ولې چولې کوم شګه دا تا څه شګه ولې چولې څنګه جوړ دی جوړ دی نو جوړ سیمنٹ پکې چاو وې چاو کنه سیمنٹ مال دا ما ته شنګل پکې چاو کم دي کې چې مال دا پورا مال پیسې راکې دي څلور انچ مال نو دې چې پیو څلور انچ مال دا کم دي چې ته ما ته وکې څلور انچ کم دي کې تا چولې دا کم دي چولې راشه دي خوراشه دي خوراشه دا زه وګوره دا زه دا زه وګوره دا دا څنګه دا ته دا سیمټ دي کرا شګه دا ستاسو د ماسه د مال پوره کیږي تر شګه دا پوڅه درې څلور دا سیمټ دا سیمټ دی او کدا شګه دا شګه دا دا شګه دا دا شګه دا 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 پاس کوم دی سیمټ زما سم مال پوره دی زب دا شې دیونه لګي دا به بیا ورانی کی کتر څه نه دغه کې تا ووري دا خبره اورا دغه تا تیم دا وران کبیر دی وران کبیل چزی زی موار عمران کا دی وران ک تی وران ک زی مو تو وران بیل چبانی وران ک زی ته وران ک وران ک ور ک چا
څلور انچ نه لا ټول رانکه مخکې چې کم دی لا ټول رانکه دا ټول دغه ځای نه دی هغه سره پورې ورانې دا هغه سره پورې دا سبا چې لبی را سپله ما نو دا خبره نشته چې دی ورانکه دا څنګه ته اوس بیا ورانې دا رانکه دا واچوه دا داسې لوکه اول ولې سوچ نه کوې دې ته دا اول ولې دا سوچ نه کوو دا سوچ اول ولې نه کوو چې دا اوس یې کمې ورې څه ها وای خبره ته شي کو دي دا کو وای څنګه دا موږ څنګه دي چې څلور پټه مو درې پټه مو دې څنګه دارانه دوه دي هغه خو موږ نه نه دي څنګه دا موږ څه دوه پټه دا مال نه کنه ها دوه پټه شپږ ما ته خیره پاسه راشه ما ته خو شپږ ته هغه زه راس پړم ته ما ته خیره راشه راشه راپاسه ما ته شپږ پټه ته خیره ته وګوره یې خدای تباکه چې تباشي ته بچوله په دې کې رزق ګټي لری شه پرې د ورکشه ته ټیکا کې باجول نه راغلی ته موږ لټې کې شګه دې ټوله چولې راته خلته ته خرق کاری چا څوک یې نه در کوي تاله ټیکا چا در کړی ما سړی وخی چې ډار کې اخم شو ورشم سرکار کې سنو مې ز ټول پیژنم ما ته وایې کمې در کړی سرکار کې کمې محکمې در کړی ما ته وخیا ما ته به وایې ستاني کبه ملا ته خجل ته ټیکا کې باجول نه راغلی او غله ته شګه دې چولې غله لری کلا شي نه لری کبر ته بل چوار کوم شل زله جوړ کوم بر دې لری کو او دې لری کو تا واره چې دې نوم نه لې اگرانو کتون کو لیدون کو او الله چار واکو ته دا ویم چې دا وګورئ ټول اعلان دې شګه چولې دا او دا څه د خلکو سترګې تورې او دا دا واره دا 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 قانون دې دا حساب دې دا د ټیکادار کار دې چې دا دای کی کابې بیرته مونږ دا دی وران کو اجي سیب ته سوي دي کی غلاجي ته کوم د بازار منبرې کنه ته سوي ته بلې راټی له پون محمد اجي ته سوي دي کی دا کار دا حساب کتاب دا د غزیت را وران کنه دا تو ګور لاندې ګور دا کار ټول جایز دي ها سیمټ په کورونو وګونه ریدا مړه دا دا وګوره ګرانو کتونکو دا شکندې شګه دا تا واورې دا او دغه یې په منګه وار کړله دی با جوړی ټیکا کستې ده دا بازار کوي ته دی بازار کې لګې دی دا کاروبار کوي چې ټیکار چا ور کړی ور څوک دی تا واورې دا سیستر کی تورې او په دې باندې روپۍ وباسي د حکومت نه دا حکومت روپۍ دمره خواري دي دا زمنګ د خزانه د قوم خزانه ده او هغه د شي بغیر لوټ کیږي نو د دې اعلی چارواکي د دې غمو کې